هیواد په زندانونو کې څه تیریږي او د زندانیانو دوسیه څومره څېړل کیږي؟ په څرخی پلی زندان کې څومره بیګناه کسان شته او د دوی دوسیو ته څومره رسیدګي شوې؟ په دغه خپرونه کې درته یوه بیلګه راخلو. که څه هم څرخی پلی زندان ته دننه زموږ ورتګ ناشونی دی او له میاشتو مو انتظار ویستلی، خو هڅه کوو له باندې څه ناڅه ځواب پیدا کړو. ورځو د څرخی پلی زندان تر مخې ویل کیږي چې یوه میرمن هره ورځ کینی او خپلو زامنو ته عدالت غواړي، خو دا چې قضیت شی ده لا جای به ډکه ده. تر پای راسره اوسئ. عادی چی شي که ما بس مخته؟ زه دا د ما بس مخې ته ناسته یم. دوه زمن مې بندیان دي، چې هغه کوم کس ده چې هغه مړ ده، هغه زوندی ده. د ما سره ظلم کیږي، نه مې سرندوالان غږ اوري، نه مې حکومت غږ اوري. د خدای هیله ده او په دغه ځای کې ناست یم که د ما غږ چا واورېده. ما ته وړې خیرخانې یتیمان راپاتې، پاس اسمان د لاندې مځکه ده. یو خدای مې سته، نور مې هیڅوک نشته. زمن دې بندیان دي؟ زمن مې دوه بندیان دي، هغه دواړه په ادام باندې. په ادام؟ ولې په ادام؟ دا بس هغه کس زوندی ده، هغه زورور ده، دنیادار ده. د ما زمن اوس اسې په بیستو کې چیټي وایي. ها، تا زمن په دې په ادام محکوم سوي دي چې څوک یې وژلي خو وژل شوی زوندی ده؟ وژل شوی زوندی ده. نوره د خدای هیله ده، د تاسې هیله ده، د الله هیله ده. د ما غږ واورئ، که تاسې دې حکومت مې غږ وانه ورئ، زه راسم ځم انګرېزانو ته عریضه کوم او خاورې په سر ورته بادوم، که کاپیر دې غږ خو به مې واوري. او په دې هغه کې د ما غږ چا وانه ورئ. زمن دی دلته دی پلی چرخی کې؟ زمن دی دواړه په دی پلی چرخی کې باندې. اوس دی دی کور دغه ماشوم ده؟ دغه می ما دغه دی ما شر پرشته، نور می تور سیری خدی دی واړی ته مان دی چې زه دلته دی زمن تر زمن زه خاص کوم در وزا کوم لې و بل را خلم دی چې تر زمن نور می څوک نه سیا والا. کوچانی تاسو؟ کوچانی زه پیت نه پیګم. نو دلته په اداره باندې بیا څه پیګی؟ نه نه په اداره پیګم، نه په اریزه پیګم، نه په ښه پیګم، نه په بد پیګم. د الله په توکل روان یم. نه سیخېږي، هلته لاړ سم توړۍ، هلته لاړ سه توړۍ، هلته لاړ سه توړۍ، هلته لاړ چې توړۍ لاړ شي د توړۍ غم څوک نه کوي. بیرته مې راوبای چې توړۍ ځای د تا غم به وکړي. ما غم که الله کوي وبی کړي، کنې بندګان خو زویه نه کوي. زوند مې داسې زوند څه درته وایم چې د لوښو په کوډۍ کې پرتان هلته مېلمسي دي. هغه به م که وجال ویلي مړه به یي، معلومات یې نه راته کېږي. کله لوږې مړه یي مړه به یي. او دې زمن سه منډې ویل چې دا زمن مې ادام نه شي، په چی شي به ادام شي؟ ولې ادام کوي چې هغه کس زوندی ده؟ د ما زمن په چی شي ادام کوي؟ دا سر دې راته معلوم کړي چې دا ادام جای دې راته وښي چې دا په دې مالې ظلم راسره کوي چې ادام کوي، چې زوندي باندې چا ادامونه خځولي دي. نور د خدای هیله ده، د الله هیله ده، د مال دې بندګانو هیله. څو زمن لري مورې؟ دغه دوه زمن مې دي چې دا بندیان دي. دغه دوه زمن؟ دغه دوه زمن مې دي چې دا بندیان دي. او نورې وړې واړه ورکړي جنکۍ وړې خیرخانې پاتې. دغه د ما سرپرشته له ننګرهار او له کابله راسره راځي، له ننګرهار او له کابله راسره راځي. نوره د الله هیله ده، نوره ذاتي یس نسته، نوره مې ذاتي. څومره وخت کېږي زمنو پسې ګرځي؟ دوه کاله خو یې پرسو، په دوه کالو باندې به لږ شپې خو اوښتي. دوه کاله خو پرسته چې دا زه منډه وایم را وایم وایم را وایم، څوک مې زویه غږ نه اوري. نه سرندوال اوري، نه قاضي اوري، نه قاضي کوزات اوري، نه بل اوري، نه بل اوري. نن راغلی یم په دېجې کې ناستم، دا خیمه مې دلته هم درولې، ورځم انګرېزانو ته هم درومه، په مکمه کې هم درومه، په ارج کې دروم دي. ما بله هیله. اوس دا څنګه کیسه ده چې سړی زوندی ده او په دې پسې مړ لیکلی؟ خو دا تاسو راسیخه کوئ، که مسلمان یې راسیخه کوئ او که نه مسلمان یې ذاتي دي. مړه شي، الله ته مې صبر. دغه کاغذونه کې څه دي؟ دغه مې اسنادونه دي. دغه اسنادونه دي، وی ګورئ. دا ګرځوم دا څوک ذاتي نه پیپي، نه څوک داسې راته وایي چې ټولې لاخې لابد اتې د خدای هیله ده، د تاسې هیله ده. که څومره لاسه کېږي وی کړي ما پالا بچا سپارلې. دا چې زه څه شي وکړم؟ زه ښه ده، پېڅ نه پېږم. د
بیا مو کوچان کوچان خو هغه هغه خوند خلک دي نه تعلیم کړی نه ک کړی نه بد کړی اسنادونه خو مخ پریمانه دي دغه کار ورنه ک د اریزو مریزو نه اریزه مې ته څومره اریزه ما کړی دي څومره سر ما په ډاک ډاک وری دي ما په یو دروازه کې سر نه درابنځم ولې خو هغه دنیا دار د پیسې لري ډالر ور مخته کوي زبې چې زه خو دغه نه دادې وسم هغه ځای نه په خو را روانو ولې براتلم کای ما سره دنیا وای خو پرشکا کې ورغلی وو ایرشکی واسم نه لري قسم د کایلار مې نه دا ور کای ته پکله ما سره ګیزل ما کرم نه ار نه ورګر دي نار نه ور سره ګر دي دا څه دی چې کنا ته خو په دې ورځ دا کوم ته په دې ورځ نه وای خو زما مته اوس دوی دلیل څه درته وای دلیل څه درته وای چې څنګه ژوندای پسې لیکلای د مړ خو هغه زوره ورته کنه چې زوره ور نه وای یی دلته چې زور ولري ژوندای به مړی په هغه در پسې لیکل کیږي خو ما چې لیکل کیږي ژوندای په دې لې مړی په دې لیکل کیږي چې هغه زوره ورته قاضی هغه کوي سرندواله کوي قاضی کوزاته کوي بله کوي بله کوي ډالر لري زه خو ډالر نه لرم یو الله لرم زه دا شی وایم زه کله ما هغه تاسو واوري دا الله واوري زه واوري کله ما دغه دوه زمندې نه په خبر بس چې پلان یې کې امو دین کاریا کوتې یې دام کړ ولې یې دام کې دا دی دام جایره ته معلوم کې بیا دی دام سي بیا به په خیرات کې دوی هغه غالي او د ما ځکه بل ایلا نه سد الله ایلا دا خو دا څه کار اس دا څه ظلم دا ظلم دا ظلم دا دا ظلم غاګ می څوک نه وري لدی جای زما مکما کیم خما دا و لدی جای زما شبغنی کور ما ختم در و لدی جای زما بل ولایت کیم در و بل ولایت کیم در زعل کم دم دو دم خون فرصه وی زات ولی زاتی من نو واسنه کی واس به میتین دا غدی ما سر پرشتین دا دا گیزل مخام دا ماسر نار نه ور گردی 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 ننګر مخای و کور تا ورته مسلمان را باندې ورخ میگی لا شپرا کی لا ورستر گزاتی بس خیر اخ شپې زم نست قسم دا کدی شپې جام زر خو واس نه کیږي کنه چې نا کابل تا خو کور او اړ ور کی دینه کی په چیش کی راوړ په لو خو کی مې په سر کړی دی ننګر اوس وی وای دا چې زدم کی خو تاسو لګی دې مګا دې زلم پختنه وکای لګی دا دې مړای په ثابته کې دا ولې د سزنم کوي خو تاسو ټول مسلمان ما خو درته ویل چې مسلمان مې له وخې دي انګريزان ته ځم نور مخا کا ځکه خپل د ځکه په مګا دا چې شو دي زوی نمبر لیللې دې ته باندې دو دې کې امه وو واغ نه غدي وسه که مې دین سره وغه کېګه کاریا کو سره وغه کېګه خبره به درته وکړي زه ویل به درته کړي ما اته صاحب چې په سیو خبر مې مزغو ته لویږي و مې نه دی ایواره نه ویری ایواره نه مې پزړی خو د خدای ته مو ګور یا قران ته مو ګور چې ما دې زمان غم ځکه و کې دا زمان مې اخلاص ښه اوس هم دې شمیرې ته زنګ و یو لاغه ځای اثباتو وعلیکم السلام ورور من شمشاد نظامت درکو او دا شمیره می تاسو لمور نه واخسته تاسو بندي ها کا سید قربان از مالک تاسو کا ورور دغه موضوع ما مورم در پویلی او زه نور بیا پسته ټول ویډیو مکمل تاسو نیک په تاسو مکمل دریان د تاسو ریسټ په ویډیو کې وایم خدمان انت دا محمد یعقوب ولد بهرام بل ورور متدا قیام الدین ولد بهرام ولد نظام الدین ولایت ننګرهار دا کزیر اختیار دا کزیر اختیار چې تاسو د چا په تور باندې په ادم محکوم شوی چې هغه ژوندای دا ان باندې باندې هو هغه ژوندای دا او نی ولسی یو موږ دې غیر په نام باندې یو بیا دا خپل په اکی او سیسی تاسو تراول دا یو بل مې چې د کرکای دا په دې کې موږ ورور شپاره تر دې وزارت داخله کې د ستنجور باندې مثلا پاتې شوی سما د ورور په ویډیو کې به راته ټول شان راولېږي مننه ټول او د بیان د تاسو په ویډیو کې درولې کوم سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته انا چې ام دین دا ولادې بهرام ولادې دې نظام الدین دې نګرا ولادې هم زه چې ورسوې دې په ورشې په نام باندې ورسوې وزارت داخلي ته راوستلې ما ته دې بیره تخلي چې تاسو خزه وسلې دا ما ورته ویلې چې دا اکثر کارک چې ما ورته زبې تیز اکثر کارک دې په ورشې ما ورته ویلې چې دا ټوپ یې نام را ده ځوندې نه دې ځوندې په خځه باندې پروشه په نام باندې مګنیولي او هغه ځوندې نه
او نور څه ده د ما ورور پور می ورو خو د ما ورور پور یو ما ورور چې ونی مو یو غته ته بل مړی ورا چولې چې دا مړی چا کړی د مرو ته وی دي چې زت خبره دا غا دوه کال دوه نیم کال کیږي چې موږ په دې ما بس کې وته دي په موږ باندې هیڅ دا ګر نستا د شمشاد رسنو ته دا د ما فاسته چې موږ غاګ ان رئیس جمهور ته ورسوي لوی سارنباز ته ورسوي کڅوګ دې موږ په حق ته ظلم کوي الله دې وي او کڅوګ حقیقت وای او حقیقت پټوي دا قرآن دې موږ صبر ورته کړای دا او دې موږ په حق ته شمشاد رسنو ته ډیر خواهش کوو چې دې موږ غاګ ټول نړۍ ته ورسوي ټول میډیا ته ورسوي او ډیر مننه درنه غواړم او خیر به سي او د موږ په غم کې ډیر کوشش وکړئ. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. مېرمنې د قتل په تور چې یاد دوه ورونه د اعدام تر سزا رسیدلی وایي هغه ژوندی ده. د هغې شمېره مو ترلاسه کړه. هڅه مو دا ده چې د دې غږ هم راواخلو او وګورو چې دای په اړه څه وایي. تانه یک سوال بودن گفته میشه که محمد یعقوب با قضی عزی با اعدام محکوم شدند که شما را کشتن. این راست است؟ بله بله محمد یعقوب ولد بهرام شهرم است. محمد یعقوب ولد بهرام شهرم است. این هم قضی واقعیت راست است و خواهد دارد. اونا را در قضی قتل ما بکنند. در قضی قتل شما؟ بله بله من برواش هستم. په اعدام محکوم شوی زندانی مدافع وکیل مومند. دی وایي لومړی د همدې ژوندۍ مېرمنې د وژلو اقرار ترې اخیستی، خو وروسته یې د یو بل مجهول جسد چې ځای کورنۍ او آدرس یې معلوم نه دی ورپسې لیکل شوی. تاسو د محمد یعقوب نامی مدافع وکیل؟ بله زه د محمد یعقوب ولد بهرام مدافع وکیل یم. یو موضوع چې بالکل ثابته ده هغه دا ده چې پولیسو صلاحیت درلود دوه اویا ساعته دوی وساتي او له دوه اویا ساعتونو نه وروسته دغه مزنونینه او ترتیب کړې دوسیه یې څارنوالۍ ته وسپاري، خو له بده مرغه دوی دیارلس ورځې ساتل کیږي او په دغه دیارلس ورځو کې دوی دې ته اړ ویستل کیږي چې د ځان په ضد باندې داسې اظهارات وړاندې کړي چې ګواکې هغه جسد چې په د لغمان په مربوطاتو کې موندل شوی هغه هم دوی کړی دی.
دغه اجرات ډیر مشکوک دي او کوایو چې ډیر ظالمانه تر سره سوي دي هم بې ځای بنې ځکه چې کله چې دوسیه ورسته لدی ار لسورزونه چارنوالي تسپارل کیږي چارنوالي د نور اجرات ترڅنګ چې هغه اجرات هم د منلو وړ نه دي او د جزایي اجرات د قانون په اساس باندې باطل بلل کیدای شي ځکه چې د مدافع وکیل په نشتون کې تر سره سوي دي د دې جسد د تصویرونو د خبراوي لپاره یو پیشنهاد شته اما هیڅ معلومه نه ده چې په دې پیشنهاد باندې ول اجرات نه دي سوي تر څو د رسنیو لاره تصاویر خبرېدل او کورنۍ پیدا کیده او بل موضوع دا ده چې لدی قبل چې په دې قضیه کې د جنایي تحقیقات او عمومي ریاست لاس درلود ممکن کورنۍ مراجعه هم کړي کېدای شي هغه به په دې اړه دا موضوع دوسیه ته نه شامله کړي اوس په دوی د اعدام سزا خپل او بخې دویمه موضوع په کې دا ده چې ورسته بیا د څارنوالۍ لخوا نه دا هم غوښتل کیږي چې د دې جسد د لا ډیرو معایناتو لپاره قبر پرانستل سي په دې اړه یو وړاندیز شته اما په دې وړاندیز باندې هیڅ اجرات نه دي سوي همداسې درېدلی دی حق پرته له دې چې حقیقت معلوم سي موکل مې محمد یعقوب او ورور یې په اعدام باندې محکوم سوي دي په اعدام کې په اسنادو کې څوک دي پسې هغه جسد او کدغه نه دا ژوندۍ په ابتدا کې له دوی نه اظهارات اخیستل سوي دي چې ګواکې مونږ له ورور نه البته چې مونږ پلوشه نومې وژلې ده خو وروسته کله چې پلوشه پلوشه خو ژوندۍ ده له ما سره خبرې وکړې بلې هو په سمنګان کې پولیس نیسي نو بیا پلوشه هم مجبوریږي دا د پلوشې وینا ده چې زه دې ته هڅولم تر څو یا خپل هویت پټ کړم او یا دا چې دا ادا وکړم چې زه دوی اختطاف کړی وم حال دا چې هغه تاسو سره هم فکر کوم غږېدلی ده هغه تر اوسه په دې باندې قانع ده چې زه خپله خوښه له دوی سره تښتېدلی یم د کورنۍ تاوتریخوالي لپاره د قانون له مخې څنګه بولې دا د حکومت دغه کړنه د قانون له مخې پولیس حق نه لري په دغه ډول قضایاو کې له دوه اویو ساعتونو نه ډیر یو څوک وساتي او څارنوالي مکلفه ده تر څو حقیقت معلوم کړي له بده مرغه په دغه قضیه کې دوی خپل مکلفیتونه نه دي ترسره کړي او بیا عدالتي سوي ده او د اعدام سزا محکومول په داسې حال کې چې هغه کس ژوندی وي هغه یو یي قضیه وړ خو پلوشه کېدای شي که څنګه اصلا د جریان داسې جوړ سوی ده چې دوی یې د پلوشې له کبله په اعدام نه دي محکوم کړي بلکې د هغه بل مجهول یا جسد چې دوی ورته نوم زرغونه ورکړی ده او دغه خپلوان هم نه دي معلوم ادرس هم نه ده معلوم نه تنها دا چې خپلوان نه دي معلوم لکه څنګه مې چې مخکې یادونه وکړه هغه اعترافات چې دوی نه اخیستل سوي دي دې اعترافاتو کې په خپل تناقض ده هغه څه چې پېښ سوي دي او هغه څه چې په دوی ویل سوي دي دا سره فرق لري هغه څه چې پېښ سوي دي واقعیت ده او هغه څه چې په دوی باندې ویل سوي دي دا سره فرق لري او د دې دوسیې کې ابهامات ډیر دي باید واضح شوی وای او بیا تصمیم نیول شوی وای خو دوه ورونه زندانی دي او د اعدام شی به شماري د قضیه یو اړخ دا و چې مړی راځوندای شوی او دوی مړخ دا چې نامعلوم جسد پسې لیکل شوی له څو ورځو راځي مات صدا و چې په دې اړه لوی څارنوالۍ نظر هم له ځانه سره ولرو خو څوک خبرو کولو ته حاضر نه شول د دې اونۍ خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم علامه مل لیدلو مو مننه.